الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَخْتَلِفُونَ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ فِيمَا آتَاكُمْ إِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ تو قرآن کریم سورة الانعام آخری دو آیتونا ما سسمخ کی لستی دی سورة الانعام کے توحید وضاحتو مشرکین سرا دمنا سری چلی اخو دی صورت کی چسڑے گوری بس قل قالو قل قالو دا ڈیر زیر مخ کی رد دا توحید الوہیت بیانو چی اللہ الہ دے بلسو کے لا حجت روا نشترے دی آیتن کی توحید ربوبیت بیان دے چی اللہ رب دے بلسو کے رب نشی کے دے رب چاہتے ہوئے لکھی گی چاغد یو انسان دے یو شید تربیت رو رو دا ادنانا اعلی طرف تے بھی رو رو دیاغ تربیت کی دا سے تربیت بل سکنی شکو لے دا ہر چار روزی رسان دے انسان دا دو سی زنو نا جوڑ دے یو دے روح یو دے بدن بدن دا دی خور نا پیدا دے اغلا ڈوڑای خوراک دا خور نا پیدا دے جوار غنم وربشی سبزیانی میوی سمر چتا گوری نا دا دا خور نا پیدا کی گی او دا بدن دیاغی استعمال کئی که استعمالی نکی نمڑ کی گی زکا آگا جواندے پا دی خوراک دی خلقو یار انسان دا روزے چنجیے دے چنجیے دے کھا نا سنگ چی چنجیے امر وقت خوراک دا پارا لگیای دا سی دیوم لگیای یار وقت یارا خوچ سشے ماو خوڑے عرصو کوشش کی گنگوٹو گورا آگا کوشش کی یولوی پیٹے جوڑ کی دیر کڑاو سرا بیا آگا اوڑی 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 کل دودری کسانی کل یوازی آگا کمزے چرے دے آگا کور دے دے زان سر دے اڑلو کوشش کئی آل تا چے دے او رسی آگا کور دروازہ وڑا دا دا کم غن دا جو کڑے دے دال تا تلے نشی دے سکتا کشی وسکی راکا گی نکھی گی دیکیو ما تالا لوی نصیت تے
ته کسه ډیر سه جمع کی ته قبر ته ځان سره نشي وړلې. بد دنیا دغه ده تا وګټله استعمال کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دنیا دغه ده چې تا وګټله تا وخوړله تا وغوستله جامې زړې کړې تا د الله په دین ورکړه اے بس دغه ستا دنیا ده. د دې دریو کارونو نه آخوا که دنیا دې پاتې شوه یا تا سره دنیا ده ناغت ته د اسې څوکیدارې دا خلک ځکه ته د سیټانو د کورونو د گاډو د شورومونو د نور څه د باکیدار دغه مر ایمان جوړ کا وای زه دې دنیا کې د دې ځمکو د دې غرونو د دې سیزونو زه څوکیدار یم سیات له به مړ شم شی به بل تاواله شي ته خو یې څوکیدار یې ستا پکې کمه ای سره چې تا وخوړه تا واغوستله تا دا اللہ دید بانی ورک پاغ انسان دی چاگا رش پا گٹی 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 حرام حلال فرقم نکی رش پای گٹی وی نخوڑا چا سنگ خوراک حقو وای نغستا سنگ چا دا غستلو حقو دا اللہ پا دینی ور نکڑا نو زتا تا سو ما دا دن بد سڑی ببلنی د مال وګټه د مال حق ادا نه کو دیو جنا سورج چا سره کم حساب بو سره قیامت کی کمی آسان بھی او سمر چا سره زیات ادا دل ته یم یرا دا چسو کی من نه کی اسوک ڈاکو پی پیخ نشی اول ته خو خود یرا حساب بو پیش کئ کنا آدم دو بچی یو قدم دی یو زینب بل زیت او نخوزی سو پرچ او سو خبر تپوس نشی مال تا سزے نہ گٹلے او مال تا پسزے کی خرچ کڑے ہو دا یو گران تپوس دی دا ماتا وی خیچ گٹم سی خرچم سی زی کے کو جواد کی پا ڈزو خرچ کری پا پٹاکو خرچ کری او پا ڈمو پا مبزرہ خرچ کری نی بس سوی خدای پاک تجیز ہماری زیو آدھو نو نور خود تازو پوئے گا جو عزیز والی و امنگ دا شیئر کر دے اللہ بھی خلا تا سر زیادہ رستا خواہ کی غریب دے اگر سر نشتے رے دا تا سره چې کم شی زیات ته دا لغونه غوله ورکا هغه به خپل قرض کی ورکی هغه خپل ډوډۍ کی ورکی هغه په ځان له سبزیان ګورې واخلي هغه په ځان له بچی لا چاله دوی واخلي ته دراو لګه تمام شپه چې چې سو والا پټاقیا لو زوا ته خدای نه یریګه ته مسلمان مسلمان دا کار دی تاجی سے ویخشا دا مسلمان شعار نه دی یو پیسہ چی ورته وی د 100 روپے جوړی کی وسه څوک به جنې ومنا هغه یو ټکا چې راته سره حساب خپ کولاو غوګون منې واو حساب چې نکیږي درې بکیږي الله تارا کړي استاد په نوم می خرچ کړي چې ته خوشاله شې بس زما زیکو هغه صحابه ولا ایمانو چه با حضرت او کمو که نچه کور با سو نو را بیوڑل مخامخ بیوڑل منگ دا خلص وچا شوا چه خدایو بخا هر افتہ کی لس روپے دی جماعت لور کوای پاکستانے لس روپے چی شے کی گی نسوارو نے علاوہ بلتا تو معلومی مات نشے نسچے ہم پاپڑ چتا سچے وہ پی کی گی اگر دا ٹول ورکی نرور نټول نور کوي دا ټول ور کوله پستر به دی موږ رنگ کړو دلی به کیډکای وي دا چې بار کیډکای لګی دلته تمہره یخ بن راته څه چلو کو یو میرا اب زمنګ را ګونه وچ کړ میرا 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 هغه چې ز بجټ کې وګورم نستا سو دومره نه سورم ما د بار
چاته ویلی سره خدای تو ګوره ټیکدار جوړ شې ما غرق شو څه چلو هغه به انشاءالله بجټ کې زل زاورم چې دا مکمل شي ما سره څه شی پاتې شل حاجي صاحب له ورکړم ستاسو په مخ کې پوه شوې او چې دغه پکې پاتې شي دا په دې نور جومات یې لګوه ایا چې کم پکې خساره جو هغې نه د خدای ساتي نو دیو جن موږ له خدای راکوي هم نه راکوي رونو نه راکوي الله رب العزت هغه چاله ورکوي چې هغه الله په دین خرچه کوي مال خرچه کول بیا په سنت طریقه باندې دا ګران کار دی خیراتونه خلق لوی لوی کوي لس لس میخې حلالی پلار پسې اس خیرات نہیں لس روپے پٹی نور کئی لس میں کولا والا لول تو تیار دے شیطان اور طویل حلال کے چبٹ رام کے ضلع کی دنوں مشی چمور پس لس میں خیال حلال کھڑی دے تاری ہو تیار دے او کدا اور تو چپ دی لس روپے خرچہ کا ہوتا من خبر ہوا ناغا من منگ چل لس ور کو چا سوال گری لا مرد سنڈا د عمر سٹ نی والے کو جو تنگول کوین وے ہاں دستا خیرات تے دا فری پر یہ جنت حور لزی یہ رونو حوری موری نشتے سے بزان ہوا جنا ہے دیا ملون سر حوری نشتے کہ چاہوی دو کئی رسر کردے سر رانن سر پوشوی دیا ملون سر نشتے اللہ رب العزت زمان حال خپل رحم کی ننانی سبق کی توحید ربوبیت بیانی گی رونو اللہ رب دے انسان دا دو سی جنوں نے جوڑ دی یو روح دی یو دا ڈانچا دا بدن دے بدن ددی اصل دا خوری دی ابتدائی خور ہوا بے پرست قرآن وی نسل ما چلول لے دا آغا ساس کی نا نو دا ساس کی ام دا دی خور نسا میوہ ڈوڑائی پیدا شی آغا تا اخری اغینا حکیمان ڈاکٹران وی دا آغا شے جوڑی گی نو بیا آغا خورا کنا تا سام آورا مخی تنشت لے دا آغا خورا دا کہ آغا ساس کے لینم دا آغا خورا دا نسل دا انسان بیا دا آغینا روان دے بدن د خورونه پیدا وو خوراک د خورې ولا ورکو روح خورونه نه پیدا قل الروح من امر ربي او آیا دوتا زمانه روح چه دے دا حکم دے در دا دے الله یو حکم دے سونو اقوال دی پکی دے علماء زان ستڑے کی لی گئی بس دا اللہ حکم دے صلاح پکی لے گیا دا خدا حکم دے روح دا بر نہ راغل دے روح ل خوراک جوار غنم ور بش نہیں دی روح ل خوراک پہاڑ دور کی اللہ کتاب لے گلے دے صحیفے لے گلی دی زمن ستاسو آخری نبی او آخری امت دا پارا قرآن کریم لے گلے دے دا خوراک دے دا روح دا دین چے چا فیدا واغستا دا اگر روح با جواندے چے روحی جواندے رنو ڈانچا بے سی معنو کی جواندے قرآن دیر زیا جواندو تمڑ ہوئی او من کان میتن فاحیناہو او من کان میتن فاحیناہو وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس آسوک چھ مڑو نما جواندے کو دلتا تا کم مڑا خلی وہ جواندے رے تبلیغیان تقریر کسے ہوئی نہ ذکر کہ ان کے پشان دا مڑو دی نو کاکا خدا ایغ نیغ جواندے دے خلق گڑندے دے ببل ٹوپ ہوئی بخبل ٹوپ سکے ببل ٹوپ ہوئی قرآن ورطا مڑ ہوئی ورنہ نہ مڑ دے ایسا جواندے ددہ روح مڑ دے بیدی نہ انسان دا اللہ نہ غافل انسان ددہ روح مڑ دے دے جواندے نہ دے
دا جون دے کی پا قرآن موقع بنے دا آیتونا ما راڑول دی خدا سنا خویی دی کرن. نو انسان دا دو سیزونو نا جوڑ باڈی اغیلا خوراک دا زمکی نا نا کم حلال سیزونو دا خوراک دی تای گوری تای خوری لی گیا چا واسطے او جو پریدے نا او دویم روح ناغیلا منگ تاسولا دی امت محمد رسول اللہ لا پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کتاب قرآن لے گلے داستا دا روح خوراک دے اس تا دین اس دین راز دے فیدہ ناخلے پا دے زان نا پوکائے نستا خو بیا جنازہ پکار دا خود امرکا فنون خود خبر دی دکاندار روی کرنموی اتیاو کالو بڑانا تا پوسو کا آگا دا کلمی پو مانای نا پوئی گی نو دا قرآن پا یو آیت نا پوئی گی کانزل دوم را ورزی جس پی ایج ڈی کر دا پا گی کی قرآن نا ورزی بلی زان نا پوکی قرآن سر تعلق نشت اللہ ری زمان صحیح مانو کے چا سنگ حق دے قرآن سر تعلق جوڑ کی نا دی آیتن کے توحید ربوبیت او دا به ذکر کئ چې د یو پیټ بل نشي وړی دا مو آیا تدا کارو کا ستا د دنیا آخر زدی موارم وای که نه وای اوسم وای اوسم وای ستا ای سړی اپری ام یری گا ستا د دنیا آخر زدی مواری زما مسلمان چې دا ویلی شي قرآن یې اوریدی هغه دا ویلی شي ادا زموری سو کا غستے شی یرونو نبیانی ناخلی نشی غستے تمات اچت بل سو کو خایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمی توئی بچائی نیک اعمال صحیح کارون سر دنیا نارازا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تبیوی دیر لالا چنے بے اور کول کته واده غواړي عربو کې تل ګوتا ګدا حق جنې سرستاني کاکو کته مال غواړي دومره مال جمع کو کنه چې ډیری به ودرېږي د سرو سپینو کته مشرت غواړي ټول پټکې ستا په سر تړو ته زمونږ مشرې او دا ته چې سوای کنه چې دا دا پکې کار نشي کوله دا مو وایا من خپ کیگو دامو تچ سمو طالبہ را منگے منو دامو دا بنوائے انور تچ سو نور پیغمبر سوی تو اشوی قرآن کریم کی دی دعائیں تن کے لیے وضاحت تھی او بیا درېمه خبره به کوي چې تاسو ما خلیفګان پیدا کړی یې د چا خلیفګان یې د چا مامور یې د هغه چې څه امر دی دا به دې دنیا کې نافذای د هغې وضاحت آیت کې را روان دی دا دوه درې څلور خبرې دي دې آیت کې قل غیر الله ابغی ربا وایا سوا د اللہ تعالی نہ الٹو مز حاجت روا رب الٹوم فاتحہ کی ویلیو الحمد للہ رب العالمین تعریفنا د خدای تو اللہ تعالی لردی چ رب دے د مخلوقات تعریفنا غلدی کم چداغ شان سر مناسب دی مولانا حسینی رحم اللہ مانا سنگے کئی ہاغا تعریفنا الحمدللہ اکثر کی چاہ تمام اعتراضنا غلین ختم شی یار جی تعریفونا چٹول دا اللہ دی نو دفلان کی دیار لزامن سوار لس نسی سالور خزی صفت تے تعریف دے کنا دفلان کی سالور خزیری سبو دا تعریف ہم اللہ لگے نرور
الله لرد الله رب العزت دشان مطابق چکم تعریف تیر واغ دے تم شیخ بمانا کولا صفتنا د خدای تو الله لردی اغا سمر چی دی خلاص پوشو صفتنا د بندگی رہی بند لردی منگا اللہ رب العزت لی دلنے دے بعض صفات راضی قرآن کی سنچ اللہ رب العزت لمناسب دی دا غد شان اچت سارا اب اس آغد پارا دی منگ تاقی کیفیت معلوم نہیں منگ سے خبر ہی دیگی نا مشرکین ہو یو دا کارو چے پخپل قرآن تا نرات لال بل بے منی کو پخپلا بے ناوری دو او چے بل با قرآن تا راتن واقع بے منی کو او تو یہ سڑیا ساہر دے بل تا بے وے جادوگر دے بل تا بے سڑیا اسے چالا کی کئی اخواتا مزا اخواتا مزا دا جو پخواوی لی نن وی ایرو نن وی منگے نم نشو آغستے نن وی نن اسم وی اسم وی ننم قرآن تا نزدین پری دی ما ایف ایم چلول لے سرکاری دارو سرا بلل شیم اما سر خبری شیدی ما تا دا ٹول ریکارٹ معلوم دے واغا ما سرا دے اغا با عدالت عالیہ کی پیش کو دلتا منگ چاہتا نہیں دی ویلی نا ویو واشوی سوک سوک تیلی دی ایف ایم بندولولا چاہ چاہ سرے ملاو شیدی ایف ایم منی منگ سویل دی دا اللہ یا والے بن کرے ستاز اللہ بٹگرام کے شپک رضائی خوین دی کہ وہ دا خو ما جودا کری دی چی سملا سزل و بچی تین روڑی دا مسئلہ دا قرآن نرو دا مسئلہ دا بل کتاب ندا تا دا رضاعت مسئلہ دا قرآن دا دا پر لکون واقعات دی دا خو پکی لوی غیرتی زنانوی چه زان مرک تاونی و گوی اکڑا چه دا خو ما پیور کردی و سڑو دا سی دی من خبر نو نو دا زنو ما تا داو معلوماتی جه فلان کی لوروا فلان کی سراوا اور فلان کی نو سو فلان کیو آتا تھا پوشو ایو اگر دیر شا کو بیما خطیب سیبتا لے گلے محل تا لار شا و ایدا دا انداز بنے پیس کل دی آیا سو کما بیال تا تل لے بیاغوی دا خستا خور دا خبر دا کور دا اگر دا خود قرآن دا خودی دا زور دا دا خبر مکوا ادھے دے نوابس شا دا چھو سڑے سی بندی دا اگر باجر کم زی کی سوم رائی بھائی اگر دیر لویا جر دے پوشوی اگر دیر لویا جر دے نبا پخپل ازدکو قرآن اور دبا نبای بل پریخو دا کار دا چاو قرآن نتا پوسکو دا کار قرآن کریم ذکر کئی وَهُمْ يَنْحَوْنَ عَنُهُ وَيَنْعَوْنَ عَنُهُ وَهُمْ وُدَا مُشْرِكِينَ يَنْحَوْنَ عَنُهُ دا قرآن نبائی خلق منی کول دیتا نزدی مزائیں وَيَنْعَوْنَ عَنُهُ نَا آیَنْ اِ علماء پوئی گی دزان ڈڈی تا کولو تاویلے کی گی پخ پل بم تینا منا کی دلل ڈڈی تا کی دلل بل بے امنا کو وین آونا عنہو او زان بے تینا ام ڈڑے تا کو قرآن پہ فتوہ کئی سوئی وئیو لکونا اللہ الفظاوم دون حلا کئی اللہ تعالیٰ فرمائی مگر خپل زان وما یشورون دو پوئی گینا دا منگ سکو لگی آئیو تو پوشیوی نہیں تو پس سکی اختشیوی دی دا چے بل من گئی دا قرآن نا پخ بلا ام من کی گی یہ رو جی امی پینے پوئی گی زتا ترون خیمرون امی اوڑون او اگا دا سی پی پوئی دا پوشوی کا پو نشوی دا سی پی پوئی دا چستا سترگو والا لوی فارغ شدہ پینے پوئی دا استا شکی
صحابہ خواہ کی کالو خان کلے دے لار شال تا تپوسو کا حافظ ولید سید سیب تا تبا خلق دے گا قبر اخی دولت دیار لسوا طالبان مورتا ناسو او درس تا قرآن بے ورکو پا دوار استرگو رنو ادھے پنج پیر شیخ شاگردو دا چی پی پخ پلے نپوئی گا نا دے بلوم نشی پوکو لے ادھے غریبانوں تا گناہ نش دے پخ پلے پی پوئی گی نا وی بدا بل پی نپوئی گی واغا خب پوئی گی بیا سڑے مفسر جوڑی گی اغلا صرف نحو معنی وغیرہ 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 کئی دے جان لگا امی پو اکول پتور ترس د نصیحت امی پہ یقینی پوئے گی ولی پی نہ پوئے گی مفسر جوڑی گی اگلا ٹھیک تھا علوم دے کئی والا کام پوشوی مثلا یتیم مال مبارک آیت تے ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا سوک چر یتیم مال خوری دخپل گیڑا کے اور واچو اور تب اللہ دن کی دا یو امی وارد قسم موکا تو پی پو نشوی چا اللہ سورہ نساء کے فرمائی چا چر یتیم مال خوڑ دا گیڑا کے اور واچو اور تب خدا دن کی پا دی تاسو دا امیان پو نشوی دی خبر من امی پا دی انداز پوئی گی خوشوی ہم مفسر یا سرے جوڑی جدا سوال لے پندی انداز بلوم پو کولشی دغا حدود کے دن اس گا صرفی نحوی تحقیق تراش اور آگا پینے پوئی گی جو آگا دن نکی آگا دی آگا سوکی چاہ بھی پوئی گی دلوئے دشمنی قرآن سر دے ملک مسلمان کردہ پوشوی مسلمان کردہ بیا مولیانو کردہ ویدل سوار لس علوم لگی دا صحابہ سوار لس علوم از دکڑی فقی کتابون کی آیت دا اودس دا تایمم دا نکاح وغیر آیتو نرازی فقی کتابون کی رازی دا بچر آگئے علا کمان کسا ویجی دا دیسے تا اوپ کافر کی خضر بنی طلاقی گی خدا کتاب دیل را گلن چی پخل کو خضی طلاقی اللہ لحاظو کا تلی دی چاچی دایوی لینن پراتی دی صاحب بوس رکی گی زکا رضائی خوین نے خلق واغستے اپنی کا واغستے زکا خوب جنکول دا سر میراج کی حصہ نشتے سنگ چے سکھ خپل جنائل میراج کی حصہ نور کئی نندا مسلمان خپل پا میراج کی حصہ جنائل نور کئی ولی دیچا پوکڑے ندے پس ایمانو کے ندے پوکڑ بلکل ندے پوکڑ قرآن نسوک منی کئی کافر پخپلوں منی کی گی بلتوں وئی نزدی مزا لالچ بے ورکاو دادا سی جنبا دلدر کو دامو آیا مکی تا یو شاعر مدینی تا یو شاعر را روانو لوی شاعرو مکی تا خلقو منی کو ورطوی دمر دمر و خان ڈک دا سروس پینو بدر کو ادی سڑی نزدی مزا مفسرین کرام لکھی آگا دا سے شاعروں چرے چاپ صفت کے بیسا ہوئے کنا نو باس بیا غبا سب آئے ہوئے نن سب آئے پلان کے پنیٹ را گئے بیا غبا پنیٹ ہو نو آگا خلق ہوئی رد مکی والا کہ دا شاعر را گئے او دد پا خبر ایمان راڑا تولا رب مسلمان شی لہٰذا چندہ ہو کہ مال دولت جمع کرو سو سو خان سرو سپینوں نے ڈکڑا غطوی سر خدا تو گورا لیوانے دے جادوگر دے اسی چالا کی روا سر سے شیو سر نشتے اگو زما سکار دے دم رو خان رات ملاو جو دلار واپس او دیر داستی ہو چھ دوبا منی کول نری منی شیوی وی منگ بے لگو گو ربیا و لار شو اگو ایمان اللہ تا پسند ہو اگو چھ پی ایمان نوڑ دے نو لالچ بے ورکو وسر بے داوی اے سڑیا خدا تو گو روائے ازار گناہ زموار دے زیم آوائے ممنہ دا خبر ازار گناہ زموار دے زیم ادا او سمو ادا مسلمانان ندی ادا اوی دن سما اس رستار دنیا خیر زموار من نور تک ہے لائتا قرآن اوری دیتا و بیادر زموار یوں مانی یہ رو رو اقبل زان مخلاص نکے بس کا پارام شاہ محمد الرسول اللہ دے دنیا آخر دے اسڑی زیموار نہ دے گرز دلے نشی گرز دلے اتسو کے چتر دنیا آخر دے اسڑی زیموار گرزی سر دنیا آخر زیموار کفری خبری کے دا خود کافر خبری دی چتر دا عملو کا کدی کے گناہ
ځي مړ دا چا خبرې دي دا سرو کافرو دا مسلمان خبرې نه دي دا دا مسلمان خبرې نه دي ها دا غیر الله ابغی ربن وا سوا د الله تعالی نه ولټو ما رب وهو رب كل شيء الله تعالی رب دې دار سو د میګینا د چنجینا د میګینا واخلا د معمولی ماشینې واخلا هاتی او سانډا او دریا بی لوی لوی میان د غرونو عمره د دې ټولو روزی رسان او ګورس لوی د کواړ میان ټول ماړ ټول ما تب خول شي ماته یو مایوګې ستاله تشي کې چکم دے لاس ځایږي هغه مې ته وګورم یک نیک موړ دے او ګور خستا موړ دے او دریاب کې شیشه ولا ورکو بس الله ورکی ولا خیسا تل نه خطر او تازه تو اشوي ماړ دي موږ د سلور بچ خپل لشو ماړول نه موږ پټ کړو په کپړو کې مارغان وګوره نور وګوره ماړ ګرځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ استاذ سید اعتماد پکل رب جوړ شي تاسو له بده سي روزي راکي لکه څنګه چې مارغان سار اوګيزي اما جي ګر ماړ رازي و اعتماد نشته مونږ یا ارمان مونږ به سخرو مونږ به سخرو و مونږ به د ټولو نه خخرو مونږ په خپل رب بن ایمان دي مونږ به د هر چا نه خخرو ولې وای چې مونږ به سخرو دا بچی چې زیات چدو به سکی دا غستا ملکو ستا دی پا خودی قسمی دومره ډوډۍ ودا اوس چی دا نوڑای پس خلق با منڈی والی سی شیع نو پوشوی نن مخلوق سو نزیاد شو دا سی شیع والا خودی پاک جوڑ کر سیمت وردوئی او گورا نسخا کی گی نسا لاندی چتے لپاس پی بل جوڑ کا درین پی بل جوڑ کا سو زامن براوڑی دا ترولو لپورا کی گی چرگانے دمرہ زیاد کڑو چی سپی ام نخوری سبزیانے دمرہ زیاد کڑو چی ڈاڑ سنے ٹریلے ڈکی را روانی کورس تا یو منگی پسے براوانوی کور ٹوٹے دن نبائی گی انصاب بوس پتا انصاب حکومت راگل لے چو بھی سو بڑے تروڑا رہ دوڑا مسلمان بیا تبا انصاب کل مانی اس نہ مانی دی جی میکی خدا دیتا پھوکی دا روزی پا اللہ دا دا فکر دیو موحیدی مندار بالکل انہوں نے کی چہ زن ایم زمان اور زمان بچی بس خوری دا ٹول انہوں نے خب خوری او بچو اللہ یاد آوائی اللہ بے در کئی اسامہ لما پاس اسا لگ لاس ماس خواز آوائی اس خودے پکے برکت چی حرام و نزدی مزا اچھ حلال و ارادہ یا غصڑے با اللہ چکی ہوگی نکی من پخپل رب ایمان دے من پخپل رب تجربہ کردہ دا قصیدہ تو خود ایمان خبر ابا کہ زم منگ پہ تجربہ کر لدا پسے نروڑے پا اللہ دا پوشوی رب اللہ دیکھا وہو رب کل تولے یوی چی او دل شپک شیوی دی اس سے چلو کو اس سے چلو کو پوشوی دا پا روزی پا اللہ دا بلکل گورا لوی غم میں دانا لرے کب لرشوی ڈوڑا ہے پا اللہ دا منگتا سنا کہا لیوانی خو چاوی دس سوکڑا دا دی اگر پرید لیوانی زامنو زان گران اکڑا منگلار دینے چی را کئی با او تانا لیوانی خو خوا پکے گا ما انصاف الحکومت را گل انصاف خبری با کئے زان تے گران اکا منگل بار دینے چی را کئی لیوانی پا اللہ بنی یقین دے عقل دماغ والا سڑے سے چلوی زبا سبا سخرم دا تا قرآن ندی ویلے نایت قرآن ہوئے کہنا واہ واہ ایمان دسڑی پس تک کامل کی گئے جوڑی گی اللہ اکبر سوئی قرآن وَلَا تَقْسِبُوا كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا نَكَيْ سَكَسَبْ سَامَلْ ایسی او نفس مگر دیاغی بوجھ با پدی نفسوی چاچ سوکڑل ددی بدل بان دق بندن بنی آدم لور کو لکی گی دانا چه گناہ دی پلارو کی سزا دی زویتا ملاوشی نارور نا تا
تا گناہ کڑے دے نو تئی ذمہ واری ستا زوی کڑے دے اگر ذمہ وار ستا خزے کڑے دے خزے دے ذمہ وار فرعون کافر دے خزے مسلمان دا رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ اے اللہ مالکور جنت کے جوڑ کے فرعون بی بی دا قرآن دیا گے خبر راخ لی اے اللہ تعالی مالکور جنت کے جوڑ کے دنیا کے تازہ دا ظالم پنکا کے راویستیم اگا سزارہ کئی پریشانہ کئی اللہ مالکور جنت کے جوڑ کے کور جنت کے جوڑ کے مالکور جنت کے جوڑ کے مالک اور جنت کے جوڑ کے لوط علیہ السلام پیغمبر خزائی کافرا فرعون کافر بوجھ دبلچا بوجھ چت ان کے بوجھ بہ چت نکی بوجھ دبلچا یو سڑی یو انسان بوجھ ببل اچت نکی قیامت کے ہر سوک بخپل پیٹے اچتئی ادے استاد خیو دبا دس سی مواری ہزار گنا سی مواری اللہ اکبر دارنگ قرآن کریم وئی ہر سوک بخپل دا نفس صفائی پیش کئی قیامت کی ہر سوک دخپل دا نفس صفائی و پیش کئی خا دیو بوج ببل اچت نکی دیا و بوج ببل اچت نکی قرآن کریم دیا و بوج بل نشی اچتو لے دیا و بوج ببل اچت نکی وقال الذین کفروا وایا کسان چ کافر دی للذین آمنوا ایماندار مبارکی سوئی ایماندار تسوئی کافر اتبعوا سبیلنا من پس رازائی کافر وئی مومنانو تا اے مومنانو من پس رازائی ول نحمل خطایاکم ام خام خام بوج بوچت کو ستاسو د گناونو دلچا خبر ده د کافر ستاسو گناز دي موار نه کافر او بے ایمان دارو توی زمن تابیداری او کای خام خاب من ستاسو د گناونو بوج چت کو قران کریم سوای وما هم ندی دوی اللہ تعالی فرمائی ندی دوی بحاملینا من خطایا ہم من شئی ندی دی اچتا ان کی دا خطایو دا دوینا من شئی اس شئی دیو خطائی بل نشی اچتو لے ادھے بھی ہزار گناہ زمانہ ایسا ایسا دنیا قرضی موانے میں رازہ ہوئے تو ہے پہ سورت عنکبوت کافی روائے پہ کم سورت ہو سورت عنکبوت بنی پہشوی وما هم بحاملین من خطاياهم من شيء انهم یقینا دو لکاذبون خامخا دروغ جندی لکاذبون یقینی دروغ جندی یقینی دوی خامخا اللہ فرمائی یقینی دوی خامخا درو جندی دا دو چوئی دا ملو کاستا دا دنیا قرض زی موار بیا بوائی دا سی کہ دوی لی دی اللہ رتا معاف کی بیا ہونا وائی دا سی وار سوک دا خپل خبری زی موار دے قیامت کی ہر نفس بخپل صفائی بخپل پیش پلا صفائی آر یوبا پخ پلا پیش گئی یوم تاتی کل نفس تو جا دلو عن نفسها وتوفا کل نفس ما عملت وهم لا يظلمون
کله چرا بشی یار یو نفس جګړه بکئی خپل نفس په بار کې خپل صفائی په خپل پیش کئی صبح دروغ وی سوک پر رشتیا وی سوک پر سکی سوک پر سکی خو چزا بچ شوئے خپل وکالت با پا خپل کئی خپل وکالت با پا خپل کئی تو پوشوئے خپل وکالت با پا خپل کئی قرآن کریم بلز ذکر کئی ہر سوک بخپلا صفائی پخپلا پیش کئی دیزے کی مفسرین کرام فرمائی عیسائیانو دا عقیدہ دا چاہوئی وئی چے بابا آدم علیہ السلام معاذ اللہ استغفر اللہ چکم گناہ تے نشوے ہو یو دا معام خبر دا وئی سڑا منگ نخاتایو شونا زمانگ نکچ گناہ کڑے ہوئی یارونو دا خبرم دا کفر دا دا مو آئے انبیاء علیہ الصلات والسلام نبوت نہ مخ کی روز تو اغم معصوم دی اغن گناہ نکی گی لا سے بچر نوائے چھ باب آدم گناہ کر دے قرآن کریم پخپل فرمائی ولم نجد لہو عزما قاس نہ دے مندلے تا پا روجہ کے پہیرا خانک مستو ادری جو اوائی روجہ ماتا شوا خدای دا منی فضلو کو سوابیم در کا کوٹل اکڑیلا اب یا مسئلہ دا دا علماء لکلی دی چھ بودائی خورینو غلشا آخوا گورا دا اب کوٹ کلر آگلے ہوئے اچھا زوان خوری ہوئے بس کا کنا کہ مورشے بس کا روجہ نہ دا خدای دے پوا کا بودا تسمو ہے پریر اچھ خوری پریر اچھ خم مورشی سب پتہ لگی کہ اس مڑ شی ناسا پی نو موڑ خوب کا نا موڑ مڑے خی موڑ مڑے زمان خواہ کی سین دے دیکھ اگا مڑے سر را خیش جے ڈک تلے اچھے وہ کہو کنا دا خوار شوے دربن پوری منگور دے نہیں سو یو میعاد دے آگے نا روس تو دے بیا دن نا دا میدہ ڈکی یو کافر تنور دے دا مڑی کی نا روس تو بیا دے را خیجی کم مڑے موڑ تلے کنا موڑو ام مڑ شوے دے دریاب کے لوشے دے دا سڑے ہوئے دیر زر راکھی دی دا چھ سوک دا کا کسب کئی زمانگو سرا ناس تولانا ماغون تپوس کل اگوی زر دا مڑے ما تپوس گیاو نا میں دا زنی مڑے دیر زر راکھی جی ویدا خوار شوے وہ گئی نو اگر نراکھی جی دا موڑ چر میں اخدا زکا خلق کوئی پا مڑا خیتا مرگ خدے اگر با دا روائی تینو پوشوی تا پا روجہ کی پا خطا ایسا راستا قص نہ دے اتا او خوڑان سارو جا ماتا شو نرور نماتی گی نماتی گی بابا آدم علیہ السلام قسنو ولم نجد لہو عزما منگ داگا قسن دے مندلے او قسنو ناگا گناہ نونو بوشوی دا لائے اور ترتیب جوڑاو بابا آدم دی دنیا ترا وستو دا دنیا پہ ڈکولا بادولا ابیا رستو چالا جنت چالا نور زیور کول پوشوی کا پوشوی دا سن وہ جنت نہ ہوا تا دا چل لے آگا چل لے پا آرام شا سڑیا پا آرام شا ہوا بلا مگر وَلَا تَزِرُ وَازِرَتُمْ وِزْرَ اُخْرَ ہاں خبر ہمیں کولا عیسائیانو عقیدہ دارا چاہو وی بابا آدم علیہ السلام نماز اللہ گناہ شوے ہو داغ گناہ چکمو دیاغی سزا دی طول امت تبا ملاوی دلا وی سچلو شو وی زمانگ عیسیٰ علیہ السلام زان پانسائی تاونی ہو او دا دغ بدل کی دغ گناہ دا بابا آدم علیہ السلام بدل کی عیسیٰ علیہ السلام پانسی کڑے شو او آغا وجنا اس منگ نور دا گناہ نا بچ شو لہذا تاسو دا خلق چی ہیں عیسائی مذہب تراز ہے زمانگ عیسیٰ علیہ السلام قربانی ور کرد دا کفری روایت تے دے دوی پوشو عیسیٰ علیہ السلام رو پانسی شیوے نہ دے قرآن کریم وہی پانسی نہ دے بر اسمانوں نے کہہ دے راجی با اوہو ہو چتا منگ جو اندی اراشی لیا تماشے بھئی پوشوی دے ملک باما نی تب پوشی چھ بیا وڑا سور ارزان دی پوشوی وہ سے چینے تا پوس کولے شی فالا جی بدا بنی ہو لے گی اسے جمع دے اسے دے رگونا کمزوری اسے دے چینے ریڈ چھ دے وارا جو غر کی غلشہ تا پوس مکہ وان خسجل کہو گزارا چلو ہم
قرآن وی ولا تزر وازرۃ وزر اخرى نشو چتولے بوجھ چتون کے بوجھ دبل چا یو کس دبل بوجھ نشو چتولے یو کس دبل بوجھ نشو چتولے او دا سو کوئی چیز ازی موارم کافر ہوئی دا ستا سو یادش بھی پختو کی لنڈ خبر یادش آدھا سی بننے ہوئی چھ بابا آدم گناہ کر دے نا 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 انبیاء علیہ السلام گناہ نا پاک بالکل دا اتفاقی مسئلہ دے کے چاہ اختلاف کشتے سمائلہ ربکم مرجعکم بیا اللہ رب العزت استاسو واپس سیدھا استاسو واپس سیدھا اللہ تا واپسی والے دا چتاسو سکڑ دی داغی بدلہ ملاوشی دا دنیا دا دی مثال دا قید دے محمد رسول اللہ فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم الدنیا سجن المؤمن دنیا دا مؤمن قید خانہ دا دا قید نہ چسڑے آزاد چی خوشحالی کی کہ خپئی دا دی جیلی نہ تپوسو کا خوشحالی کی اغویل آزاد ہے جو انتشم ابیا قیدی پس نور قیدیان خوشحالی کی خپ بجے نیٹے ٹیمی ولی یرون منگ تے پتہ لگی کہ تو ایزان دے گلے کھڑے دے خاک خبری کئی سوئی ہاں پریرہ مڑا ستا پلار بس جنازی زمان پلار چھوڑو دار روڈ سا دیزن واقع نارضا موڑ سکے آقا چکم کم زیدے آقا چپر گرام پہ دار روڈ جامو دا گاڑو دا لینڈ کوزر یا دا را گلی بھی تا پلار سا موڑ مرگ مڑا دا یسو گاڑیو دی بر اسپتال پوری پریرہ مڑا نن جنازہ لیٹ کئی اکثر پدے بنے چا زمنگا گن جوڑشی او گن گاڑی راشی زمان زور خود لیشی خلکو تا اے سوابون نشتے نونو کل چتا پی دا محمد رسول اللہ طریقہ سوی نونو سوابون پا کتا نشتا طریقہ بنا سیدی دا حضرت چا پدرو گھنٹو کے سنبھالی گی نو درینی میں گھنٹے بنا لگائیں چا مازیگار مر شما سوتن خاخ کا یارور شریعت مسادہ دا دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دادا او غیرتی سڑے بدا نبی پا غیر غیرتی مسئلہ بنی غیرت سر عمل کی منگئی خی تاوی کی تنہ دا ویر والا اور پسی ویر کی ادا تاوی کی تنہ تواف تینے کی مردی تو دا طریقہ نا دنی ملک اسلام دا مڑو مڑے بس مرے لیٹ کی گی دا دا غسل کفن قبر تیار شو دو سالور لشل کسان چو سمرے دی راش رونو خپل دا رور منگا رسخت کنو خب دا زمانگی او قیدی آداد چوئے رہے کہ آخو خوش آلو لوار چی نوڑے رہ بخی منگ آغا نیولی آغا تالتا تنخواہ ملا بھی گئے منگ دلتا کوری خیدے سبا ماجی گر بے جنازی شیروان دے اللہ پر یہ دا کل بسمی گی منگ کو گورو لولی نیکان آجان دانتا نیکان ویون کی دے اگوی چکم زوے مردے یا پلارے مردے خزے مردہ دا اسو سو گھنٹی روس دا غی جنازہ کی گی قبرم تیار دے غسل شویرے کفنم شترے خلقم جمع دے تاوی گی را تاوی گی چیون اس کی شرپ غم مجلس کنا چے شرپ پیالے اور سارا دا تا غیرتی ہو آیا ایمان دارا دبل پلار مردے دے وی شرپ راکا گا غیرتی اسلام کے ددی گنجائشی سے رونو غم زیادہ تلے حضرت پسنگ ناسو خپا زہیرہ منگا منگا پکے چاکاڑی کو یرونو چاکاڑی پاشوی جرگی خندہ نور بیمانے منصوبی دا غم پزے کے منگا کو زکا ایلا منگ یو بلی دل دے بیا خو منگ نوینو غم زے کے خپا زہیرہ بنا سے دانن دے مرد دے دے نمرد آتا مڑی دانن دیستا پو گو دے دان دا سباب تد بل پو گوی دا دا قبر کنے سباب استا کنے سے کی دا دا پسی تجاڑے سباب تا پسی خلق جاڑی دا استا دے استا دسے من کنو نا رو سمائی لئی مرجو کم فیو نبیو کم بما کنتم تختلفون بیا اللہ رب العزت واپسی نو خبر بم کی پائی بنے چتا سو پک اختلاف کاو وهو الذي جعلكم خلائف الارض اللہ تعالی غزاتے چگر دولی تاسو یو بل پسی دنیا کی تخلیفائی
پدے مانا دا اللہ حکم نافذ کا، تخپل کور کے خلیفہ جو کڑے اللہ دے کور کے اسلام نافذ کا، دیکھت اسلام آباد اسلام پتہ مدے رونو آلتا نشتی ہے اے دے زمان دے سیری جو لیتا گو رے نشتی چب بڑگرام کے رانا گئے کنا زمان دے پخدے قسمی کے تپ اسلام آباد کے راولے آدھا علماء کوشش تے اللہ دے توفیق ورکی خودشی اے دری پیلر نہ مانا کی گی زمان ایمان دے اللہ چکی نکولشی خو ترتیب دارے چدا سیمٹ تی دن سریا دا او شگا دا مانا بہو نشی جو ترتیب بکنو پوشوی دلتا داغی پتما اقبل دو وگو نہ ہوا تی دلتا کور نافذ کا دا خزی مہر دے آگا وی ور کا دلور یسا دے آگا ور کا دا کارو کا ایسیڑیا اسلام دا دے کنا گاون دس یو کا ازولی دے دس یو کا یو بل سر رشتہ دار خبرو کے دا سے سلوکو کا کو نئے رورو جنت تزو حور اللہ لگ صبرو کے جمع دے لگ گرمی شی بیا حور اللہ دے خلائف الخلائف الارض ورفع بعضکم فوق بعض درجات اچت کڑی ہے تاسو بعض بعض مجتاجو یو خان دے نو بل غریب دے نو سب مطلب خان دے غریب نا خزا واخلی نا رور گزارا کوا دا سرمن وانی دتا پریدا چزان لدی چی میکی راکا گی دا دتا پریدا ای دا پریدا دے سر سکای دیت راکا گا ما پریدا غریب دے زان لبے راکا گی جمی دے استو رکھ سالا دا کسبی نا سالا دا گزارا دی کئی تعالیٰ اللہ سے حترہ کر لے نو بلے وچ کس کر پیدا کرے دے تو سوائے رائشتہ چاہتے ایمان دے گورم پردو کہے لگا گزارا ہوگا سیاتا بند میں نے کین سرو لے گی مردار بچ تعالیٰ سے حترہ کر لے ستا خواہ کی بیمار دے گزارا ہوگا دائے مالدار کر لے نو دا بلے غریب کرے دے ورفع بعضکم فوق بعض درجات اچت کری بعض بعضو مانے نو پا درجو بانے دا یو عالم دا نو دا بلی جاہل پیدا کرے رے دے بدا تخی کر پوشوی دا یو مالدار دا نو خواہ کے غریب پیدا کرے رے پدے مالدار امتحان دے چرے دی غریب لا سشے ورکے یو کنا دا یو جوڑ دے نو بلی ناجوڑا پیدا کر لے دا جوڑ دا دی ناجوڑا خبر اخ لیا کنا پوشوی دا یو بادشاہ دے نو خواہ کے رعیت پیدا کرے رے دا بادشاہ پا دی رعیت چھبیس سو بنی اڑ خرسی کے پسو خرسی دا امتحان دے لالا تو لالا دے کسو نہیں ملے دنگ لالا ورتا سو کوئی دنگ بھائی چھتا منگ نیز دینا نے دلی دلی امتحان دے چھ دے دی اخپل رعیت سر سکی دے دی اخپل رعیت سر سکی باشو کپو نشوی امیر غریب فرق پیرا کرے دے دا صحت یو لصحت بل کمزورتیا دا فرق پیرا کرے دے تا ته کوه کنه سو کو زان پوه که په دی باندې دا سوچ د چا شته دی نه رور دی چا دا سوچ دا سوچ د اچا نشته دی ته پوه شوې الله اکبر دا ټول امتحان دی ورفع بعضکم فوق بعض درجات لیبلوکم فیما آتاکم امتحان کئی پاغس کے چتا سلے را کری دی بادشاہت را کرے دے مشرت دکلی را کرے دے ایم این اے ایم پی اے در رعیت خیال کو سالان دی چکم خالق دے کم و کاکارو بانی تسلام آباد کے کوٹل خوری دا دے کاکارو پی کر کوا غرق شلو پا چو بی سو بانی اوڑ پلاری نشی غستے غرق شلو لی اب لو کم فی ما تا اللہ دا روحنا مخا مقڑ بابا آدم تا دا ساولت خی طرف تا گس طرف تا آدم علیہ الصلوۃ والسلام چو کا تلنو دے کے تفاوت بیامت نو فرق بیامت دے ارواح کے فرق بیامت پاشوی سوال کو رب لولا سویت بین عبادک رب لولا سویت بین عبادک اے ربا تازم دے بندگان کے برابر والے ولی نے پیرا کھڑے دا تفاوت او دا فرق دی پکی ودی پیدا کرے دی دا بندگان خپلتا برابر ولی ندی پیدا کری اللہ فرمائل آدم علیہ السلام کما دا برابر پیدا کرے وی نو شکر گزار با پا دنیا کے ناو ارے امبل زیوی ولو بسط اللہ رزق لعبادہ لبغو فی الارض
اللہ چرے چا ڈوڑا زیادہ کی نو آگا باغی اگرزی نو آگا دا اللہ دشمن اگرزی مزلہ ایرے چیزا بدالتا اٹھا کمتا سلاٹ شیخ سیب دم رمال اول لے کن اس جمعہ تنشید لے سیب سرا ڈالر دی جیب کے سیب سرا ریالونے دی سیب سرا پاکستان میڈین پاکستانی روپئی دی پوشوی غریب اپنے سڑو بہو دس وغیرہ وہ چلیںگی وہ انسی جو راشی سٹے مموزی جی اس بھائی کے خدای کڑی مانی کر کو کنا منگ نماز پقین بول یار ایک مسملہ پوشوی امالدار یار اس سے آسان ہونے دے کہ بے اٹکو وٹک تو پوشوی اللہ اکبر مساوات مطالبہ غیر فطری درونو سو کوئی من خزا سڑی برابر دا سو خزے سو سڑی رونو ہاں دا دین سام مساوات اللہ و رسول قائم کرے دے سڑے دے زنانا سر بزیادتے نکی تی تری رو عرد یتیم دے زیادتے با نکے و سر ظلم منکے دا مساوات شتے اکتاو ہے در غریب و مالدار برابر یا رو نکی گی دا چھ ٹول مالدار شل نظام دا دنیا با جام شی لکا واور سٹ بتی جوڑ شی رکا انگل ختم بیا دنیا نظام نے چلی گی او با چلی گی ستا سپلے شلی اللہ تو کوٹل ہے مالداری لکا کوٹل ہے اور تا منگوئی سپلے شلی اللہ تل بسو گنڈی تا گنڈی نا بار سپلو والے سوکھ جی ہوئی زمارا ما تا سپلے ساری پلان نو کریں تا سر بینگ ڈکتے ما سر بینگ ڈکتے سپلے پشا کر دو اور دا سو غریب دے دا سے کہ کودائی کولی سوک بھائی زمارا کودائی زیا کودائی کوا زا لکھنا تا رزدہ بغیرت زخ کارا شما کشے وقت لکوا یا رو رو رانے ہونے شو پوزگار نیم آغا پرزول بھائی چھ سب آئے وائے دا خوش شکر دی سو غریب سو مالدار سو عالم سو جاہل عالم ڈپٹی رہ جاہل دا غطب علی گیا پوشوی داری دنیا نظام دے خدا چھ سے کڑی دی آغا کڑی سی دی پوشا بجگر مولنا سے غیرتی سڑے ہو اقی سب ایکول سو سینس ماسٹر ہو کسو سوکو آغا پا دی باغ کی روان ہو خدا قانون تمنگ مخی لانا شورات لے کینا دا خٹکے دی ام زی کی پکارو آدا ام چا کم دے کن وڑکو ندانا دا دا دی خٹکی زی کی پکارو دا خدا خدا پاک کئی زمان خو منینا دے کی ویو شین ام چا راخلا چو دے ککر بنیو لگید تا ٹوپایم خشی دی رونو سپکی سوڑا سڑے پورا بچ کی گی پورا بچ کی گی بلکل ککر چا سرگن دی خبران ندا خا اگر چو لگے وہی زمان خدا پاک اگلا خچل ورد اللہ دی اگلا لوی خوشحالے ورکی خسڑے ہو غیرتی سڑے ہو ناغا وی اوستا جی والی شاگردان غوصر ہو وی جی بس خدا چسے کردی خکی اوست دا بل سب بلا برا وی ار اخلاسا کردے وی خوزا خو پیش شت تبا کردے نو ما خدا چسے کردی دی زائی وی دقا پورا خبر دا منگ سینس دیتا ورا سید سار پاکستان سینس خدا دی خٹکے وی پا آم پا بوٹی کی خدا والی ندے کردے اور پارام کی نا پارام کی نا دا خدا چسے کردی دی عقیبا نے فیصلہ پکار دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمائی دا سورت دا قرآن اعلیٰ سورتوں کے لئے حدیث کے رضی آویا زر فرشتی سورت اللہ نام چراتن دے سر راغلی دی دا دی عزت کے و دا دی پخوشالے کی دا زمک آسمان میں کے ٹول ڈک شوے دے حضرت علی فرمائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگوی سوک چدا پخپل مریضو پکی اللہ باغا مریض لان شفائی کاملے اور کی پوشوی میرا مسئلہ دے سر چاہتا سلک زان خوزاوائی بلکل روانے مکوائی پوشوی ان ربک سریع العقاب اللہ زر عذاب اور کون کے رے و انہو لغفور رحیم او اللہ تعالی خامقا بخون کی ام دی واخر دا